پر چینل دونکو سلام وخت مو په خیر ستړي مشه پام وکړی تاسو لاندو مهمو خبرونو ته د افغانستان لپاره د قطر د بهرنیو چارو وزارت ځنګړی استازي د پاکستان د پوز له مشر سره کتلې دي د راپورونو له مخې مطلق الکهتنی راولپنډی ته تللی دی او د افغان سول په تړاو له بجوا سره خبرې کړې دي په دې لیدنه کې ټینګر شوه چې افغان جګړه باید د خبرو له لارې ختمه کړل شي او په دې برخه کې د ټولو اړخونو همکاري اړینه ده د بدغیس والی حسام الدین شمسوای وسلولو طالبانو تیر شپه بیا د دې ولایت پر مرکز کلای نو لوڅو لور بریدونه وکړل چې افغان امنیتي ځواکونو بیرته په شاو تنبوال هغه رسنیو ته په یو پیغام کې ویل چې په دې نښتو کې طالبانو ته درنه مرګ ژوبلا وخت او د طالبانو یو شمېر مړي د پیښې په ځای کې پاتې دي تیر شپه د یوه ساعت په موخه یوه نښته رامنځته شوه دغه حمله هم شنډه شوه او طالبانو بیا ماتی و خوړه او تلفات هم ورته ورسیدل شمس وسلوالو طالبانو ته دا وختي مرګ ژوبلې دقیق شمېر ونه خود او نه هم د افغان ځواکونو لوري ته د احتمالي مرګ ژوبلې په اړه څه وویل تر دې مخکې کلی نو په وروستیو درې ورځو کې د وسلوالو طالبانو او افغان امنیتي ځواکونو د سختو نښتو ډګر وه د بدغي چرواکو ویلي چې د دې ولایت ټولو ولسوالۍ تر اوسه د وسلوالو طالبانو په کنټرول کې دي او ولسمشر غنی وای امریکایان مخ په عزت له افغانستان وایستل ولسمشر غنی وای امریکایي ځواکونه د په غوښتنه له هیواد وتلې دي ولسمشر غنی نن د خوست هوایي ډګر د پرانیستو مراسمو کې د خبرو پر مال ویل چې امریکایان په عزت له افغانستان وایستل او دوه کله مخکې له امریکایي حکومت د امریکایي سرتیرو د وتلو غوښتنه کړې وه نوموړي همدارز ویل چې اوسنۍ جګړه طالبانو د پردۍ د ګټو لپاره روانه کړې ده او په خبره یې که جګړه دوام کوي ټول مسؤلیت یې پر طالبانو دی هغه زیاته کړې چې د طالبانو د ملاتړ تمیل او روزنې ځایونه معلوم دي او د دې وخت دی چې دغه ډله د خپلو خلکو له وژلو او خپل هیواد له ورانولو لاس واخلي هغه ویلي طالبان دې د نورو نوکري پرېږدي له ولس سره د ژمنه وکړي چې د بل لپاره جګړه نه کوي ډیورنډ فرضي کرښه نه مني او د هیواد د جوړولو لپاره د سوله وکړي ولسمشر غنی هم همداراز د خپلو خبرو پر مهال پر ټولو ولس غږ وکړ چې سره یو لاس شي او د نظام د ساتلو لپاره هڅې وکړي د ده په خبره که افغانان په اوس وخت کې ژوند ونه کړي د نظام د ساتلو لپاره سره یو لاس نه شي یووالی ونه ساتي نو راتلونکي نسلونو ته به ملامت وي لیدونکو له ملتیا مننه ښې چاره